او بل حدیث پاک کی رازی نبی علیہ السلام فرمائی کہ ہر پیغمبر بدا قیامت پر حوضی حوض ہر پیغمبر لشتا او زما حوض حوض تا کوثر وی لکھی گی زما حوض بدا نور پیغمبران دا حوض ندیر لوی نور دون غد حوض نشتا دی او زما دا حوض او ببا دا شات و نخوگی وی دا پی و نسپین او دا وار نیخی بی او دا غیب پا غالا چه کمی سراحی پرتی وی دا اسمان دا سطور و نبزیاتی وی او زبا پا غی خلق و لوبو ورکوم او چه چا باندی ما دا اغی حوض نوبوس کلی ابدن ابدن همیشوالی پوری باغی انسان تگی نیش یو قوم بی زبا پی جنم زبا و تاواز کم چرا دی چه و بدل در کم دا زمان مرگری دی فرشتی براشی او بی نیسی جهنم تا بیروان کی زبا آوازو کم او صحابی دا خود ماغا مرگری دی ادمینه دا تصغیر لفظ دا خود ماغا خشتخ کلی مرگری دی دا ولی جهنم تا بوزه فرشتی برا لاواز رکی چی تا تا پت نلگی چی ستا دا وفات نپا دوی سامل کردی دی خو مرتد شویو بعضی کمزوری مسلمانانو رکو کمزوری پی نبی علیہ السلام وفات شو چا زکاة نه انکارو کر سو کواپس کفر تلالل دا یو ڈالا وپکی دا کمزوری نزدی مسلمانانو چی نزدی مسلمانان شو بیا لالل نبی علیہ السلام فرمائی چی خنو کنتو شہیدن ما دمتو فیہم فلما توفیتنی کنت انت رقیب علیہم زخو چی جم دیو نو زخو آقا خبر رکھو او دا ما دا وفات نپس اللہ بیتا تا خیلم دیو حوز کوثر وی زما حوز تا بدا نورو امتونو پنسبت زیاد تعداد کی خلق راضی زبا اربان دیو بسکم اللہ دے اقا قوم منگو گردو جی بیا فرمائی چی دا طولو نمخ کی اصاب بدا محمد سرکی گی دا دنیا تا دا طولو نروستو راغلی وی سات کتاب بزما اومد سر رول نمخی که گی او بیا جنت تا بزما اومد دا طولو نمخی داخلی گی نور بروستو رازی او که دل جنت دروازی تا ورشم خپل اومد را سرائی نو دا جنت دا دروازی اگر کالای باوتا کو نو ما تا با آواز ملوشی چه سو که نو دا بخپل نوم والم چه فلان که محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر دا خپل اومد نا نو ما تا باغ دروانچی دروازه کلو کیو بچه بکا امرتو امستا متعلق ما تا حکم شوی دی چه دی ننو دی رستو با نور خلق ننو دی انا اول من یدخل الجنه دا امت سر لنبی جنت تا بز داخلی گم او لنبی اغا کس چه دا جنت دا دروازه کلی تنگی ابزیم حدیث پاک کرا دی خور سرد دویم تک سوی من غیر فخرین گوری کبرو لوی نکو خپل عجزی بکو زمارونو دا لوی شان دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس انکار تی نشتا او پا دنیا کے لوے شان دا امام الانبیاء لقب دا امام الانبیاء لقب واحد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا ملاوی گی لمعراج واقع پی دلیل تیرے وی نبی علیہ السلام فرمائی براق بانے سور کرم او بیت المقدس تے رسولم وی جبریل علیہ السلام اغا بیت المقدس سردد جماعت نا بہر تیگا واق او دا اغا تیگه و چه نورو پیغمبرانو بخپل ساروی پکی تلن چه منزل برالل نو دیر مدفع که تیره و دا اغای غسول بندشه و وی پر اخپل گوت غسول کولا اکلا پر اخپل گوت بنده او اغا براقی پکی اتلا زکل کلا تالیمانو تیو خبر کوما زو ایما چه پیغمبران خود اللہ مقرب بندگان دی اخو جنت سکه چه دخل کو سفارش پکی طول پیغمبران او دا پیغمبرانو مرگری چه کم مسلمانان دی دا پیغمبرانو مرگری چه کم مسلمانان دی ایمان پر اوڑه دی اب ہم دی جنت تا خو یو سوسی زونه دی چه اب ہم جنت تا دی چه اغا انسانان ندی خو دا پیغمبر دا برکت جنت تا دی انسانان ندی یو با دا اصحاب کهف و سپی جنت تا دی اگر چه اصحاب کهف پیغمبران ندی نیکان بندگان دی سپی و سرطل دی تی جدا کیده نا او نور دا پیغمبران و بازی مرگری لکا حدیث پاک کی رازی چه بخاری کی ترمیدی کی حدیث تی چه نبی علیہ السلام فرمایی چه کل دا براق تا ختم نو مستی ہے کولا تو پونه وال نوی حضرت جبریل علیہ السلام ولداس معمولی غندی چونگا ورکا او ورتوی چه تا تا پتا لگی مستی که در باندی سوک سوریگی پا مقد زمکا چه تا باندی نسو سور لکی دا اللہ پنیز دا غن غور شخصیت بل نشتا اوی که تونگی ورکن و آغا براق خوالی خوالی شو نو جلال الدین سیوتی رحمت اللہ علیہ پا قصائص کبرا کی لکی دا موجوده دا نبی علیہ السلام دا چه براق ورطوی چه دا دا خر نغتو دا قچر نرکوتو تک سپین تک سپینو چه زخو سیب یو درخواست کل غوارم سه درخواست که
وی چې د دې نبی علیہ السلام دا درفاظ غواړم چې اوس په د دې سورلی مخ چې جنت کې ما په حیثیت د خپل سورلی قبول نو دا جلال الدین سیوطی خصایص کبرا کې لیکلی دي نو نبی علیہ السلام هغه نو انسان چې هغه کم براق باندې سورلی کړی دا او هغه براق د نبی علیہ السلام د برکت نه الله ذو الجلال نبی علیہ السلام ته سر جنت ته بوزي نو دا کم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ قوگا چی غار سور تا دن نشوی دیا بس ان جنت تنید او دا کم صحابہ چی پسینو چی دا نبی علیہ السلام مبارک نغشی تم بیدلی دی او دا چا پرون باندے سر خود دی او دا اغی پرون باندے روح پرواز کردی عائشہ صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دا شخصیات با جنت الفردوس تا سنگی ندی دا صحابہ بیا دا دی حضراتو دا اللہ پنید دیر روی مقام دی دا نبی علیہ السلام دا برکتنا نو جبریل هم هغه براق وتړ چې ویتلو نو وی د جومات ته ننوتم وی صفونو کې خلک ولاړ دی وی زم یو صف کې ودرېدم نو وی ما دا خیال و چې د جمع د منځه وخت دی او امام به راځي او جمع ته مخکې کېږي به خو دا خلک په داسې انتظار دي لکه چې صفونه تیار وي او د امام د راتلو خلک په انتظار وي دقسې و وی زم ودرېدم صف کې چې به د منځه ټایم دی اوس په امام مخکې کېږي مونځ به کوي راځه تم دې صف کې ودرېږه وی حضرت جبریل علیہ السلام د مټونیوم وی ما ته چې دا خلق استاد په انتظار دی دی له مونځ به نن ته ورکې په دې امامت به نن ته کې ته به مخکې کېږي نو زه یې مخکې کړم او په مسله باندې ودرولم او دوه رکعته مونځ مې وکړ چې فارغ شوم نو تپوس یې وکړو چې تا ته پته ولګېده چې دا څومره خلک درپسې ولاړو دا څوک وو وی ما چې نه دا خو ما ونه پېژندل د آدم علیه السلام نه واله تر د عیسی علیه السلام پورې دا ټول پیغمبرانو درپسې مونځ وکړ امام الانبیاء والمرسلین دا ټول پیغمبران او رسولان او امام او پیشوا ورانا سید ول ادم من غیر فخر او بیا چې کله بر اسمان تلا د معراج واقعا نو یو یو پیغمبر جلیل القدر پیغمبران عظیم المرتبه پیغمبران ال تور تعالی کی نو لید نو په یو اسمان کې پلومبی کې د یو پیغمبر سره د حضرت آدم علیه السلام سره ملاقات کې په دویم کې د حضرت عیسی علیه السلام او د حضرت یحیی علیه السلام سره ملاقات کوي په دریم کې د حضرت یوسف علیه السلام سره ملاقات کوي په څلورم کې د حضرت ادریس علیه السلام سره ملاقات کوي په پنځم کې د حضرت هارون علیه السلام سره ملاقات کوي او په شپږم کې د حضرت موسی علیه السلام سره ملاقات کوي او په اووم کې د حضرت ابراهیم علیه السلام سره ملاقات کوي نو چې وی د موسی علیه السلام نه کله پورته شو دا یو ډبې وهده بشیر دا ویښ شي ته خوب لراغلی که ته تقریر اورېدو لراغلی بېګیا راته ته ټېلیفون کړو چې دا خبرې به کوې نو ما ته په ممبر کښې نه تې کوه که نه چې دومره ته پته لګي او بیا دا ودي دلته خدای والې نو خبره مې دې پورې کوله چې د موسی علیه السلام نه کله بره روان شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو وی جړل موسی علیه السلام حدیث پاک کې راځي نو دې تپوس شو چې ولې دې وجاړل وی جاړم په دې چې زما نه وروستو الله یې ولک راولېږه ډېر وروستو ځکه د موسی علیه السلام نه نبی علیه السلام ډېر وروستو راغلی دا د زمونږ د امت سره بغض نه دی چې په دې خفه نه دی چې ولې دا زیات دي په دې خفه دی چې په کار دی چې زما امت هم ډېر تعداد کتلی وي که نه نو چې نبی علیه السلام بره لاړه د الله ذو الجلال سره ملاقات وشو لږ اختلاف پکې شته حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها عبدالله بن مسعود او حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ دا کابر لگ اختلاف لري اذا ملاقات جبريل علیہ السلام سره خو چې څومره نور صحابه دي لکه حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نور هغې وي د الله سره ملاقات شوې الله سره ملاقات وشو بره نو چې واپس راغې هلته الله ذو الجلال ورته نبی علیہ السلام ته 50 منځونه ورکړل نو چې واپس راغې په موسی علیه السلام نه تپوس یې ترې وکړ وی الله څه درکړل 50 منځونه ووایي ستا امت خو له دې طاقت نه شي لرلی 50 به څنګه کوي زما امت باندې دوه منځونه فروض نه شو کولی نو ستا امت 50 به څنګه کوي ولې نبی علیه السلام دومره خوشحاله دی چې څوک چاله ډالۍ ورکړي که نه د الله هغه ملاقات کې خوشحالي دومره ډېره ده چې دا سوچ یې ونه کړي چې دا 50 به څنګه کوي خوشحاله دی چې د الله ډالۍ مېلاو شوه تحفه مېلاو شوه هله الله نه سوال وکړه دته لږ کم کړي نو بیا لاړ نو کرورو پنځه پنځه کمېدل پنځه پاتې شو نو بیا ورته موسی علیه السلام و چې دا پنځه هم ډېر دي لاړ شه چې درته یې کم کړي یاره وي ما له نوره حیا راځي بس نو رب العالمین آواز وکړ
چې خطا حیاو کړه نو ما چې کوم فیصله کړی د خپل برقرار ساتل غواړم منځونه بستا امت پنځه کې ثواب به عقد پنځوست ورکړم ما سره کتاب کې پنځوست نو هغه اخیری ټکی ده چې کوم مقصد در اعظم غدا دی چې زمونږ د طالبان اکثر په موږ سوال کوي چې د موسی علیه السلام په دې کې څه غرض و چې دا نبی علیه السلام یې بار بار لیږه چې دا منځونه کم شي دا ولې لیږل ابراهیم علیه السلام باندې را تیریږي هغه ورته نه وایي موسی علیه السلام خو د ابراهیم علیه السلام نه لاندې اسمان کې دی په شپږم کې د ابراهیم علیه السلام په قوم کې دی نو ابراهیم علیه السلام یې نه واپس کوي او موسی علیه السلام یې واپس کوي نو زموږ د علما ورته جواب کوي چې خبره دا وه چې موسی علیه السلام یو ځل د الله نه سوال وکړ ارینی انظر الیک الله ته لږ ماته ځان وښایې تا ته ګورم ځکه خبرې خو بیا د الله اورېدې که نه نو خبرو کې خوند او لذت زیات وړه کې شوق هغه چې د الله به څنګه وي خبرې دونه خښته دي چې دا ووینم چې څنګه به وي وایي لن ترانی ته ما لیدلی نه شي بار بار وایي چې نه الله ما ته خامخا ځان وښایه ښوي دې غر ته وګوره فان استقر مکانه فسوف ترانی دې غر ته یو جلک ځان ښیې ما که دا ټینګ شو نو ته به مې هم ووینې که دا غر ټینګ نه شو که نه نو ته مې هم نه شي لیدلی فلما تجلی ربه للجبل جعله دکا وخر موسی صعقا چې معمولي تجلی الله غر ته وکړه نو غر دړې ولی شو ټوټې ټوټې شو او علما لیکي وایي دا په مکه مکرمه کې چې کوم جبل نور دی لوی غر دی لوی عظیم الشان غر او غر بره پکې غار حرا دی وایي دا د هغې غر دکره ده چې دلته را پرېوته ټوټې ټوټې شو غر او موسی علیه السلام بې هوشه په ځمکه باندې پرېوته طاقت یې ونه لرلی شو لا تدرکه الابصار وهو یدرک الابصار وهو اللطیف الخبیر دنیا کې طاقت ونه لرلی شو او الله یې ونه لیدی شو دا طاقت پکې نو غر ډکرې ډکرې شو لیکن حضرت ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې الله تقسیم په خپلو پیغمبرانو کې حضرت ابراهیم علیه السلام له خاصه دوستانه ورکړه خلت ورته وایي حضرت موسی علیہ السلام دے د خبرو نعمت ورکړه چې تاسو به زه خبرې کوم او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د لیدو نعمت ورکړه چې تاسو سره ملاقات کوم دوه ځله الله ذو الجلال والسلام بنفس نفیس ملاقات کړی دی او رؤیت ولیدلی شوی دی غر نشي ټینګېدی لیکن نبی علیہ السلام کې الله تعالی دا وصف او طاقت پیدا کړ چې د رب العالمین سره ملاقات شو الله ته وکتل زمارونو دا شان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو موسی علیہ السلام غرسو چې دا بار بار به دیګو هغه خو الله نوري خو هغه جلک په یولي دکنه هغه چې غرتا الله ځان خو نو هغه سنا ساغه نورانیت خو دستر بو مخ کې شو کنه لکه کته بل افتنه ګوره بل بل شي دلته ستانه شاته مينو په خو به نه کنه نو هغه خواندې په دستر بو کې پروتو نو وی چې نبی علیہ السلام با الله لاله ملاقات به کو واپس براغه نو د به دستر بو ته کتل چې دغه دلی بیا لېګم چې بیا په الله ته وګوري او دا سترګې زه بیا ووینم نو وایي مونږ کې غرض نو چې زمونږ په امت دا منځونه کم شي ځان کې غرض و چې د سترګې بار بار الله ووینې او دا زه د سترګو ته بار بار وګورم زما وروڼو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم لوی شان دی ګورې ښه حدیث د ترمذی کې پرون تیر شو زمونږه چې وایي یو پیغمبرانو مثال د یو بلډینګ په شان دی لکه یو بلډینګ یو آبادي سره جوړه کی غټ اعلی خشته مزیدار بلډینګ لوی محل او یو د خښتې دی پکې کمی یوه خښته دی پکې کمی او یو سړی راځي او دې بلډینګ ته ګوري چې ډېر خښته بلډینګ دی یاره ډېر مزیدار محل دی ډېر ښکلی دی افسوس دا یو خښته پکې نیمګړې ده چې دا پکې پوره وي نو څونه خښته به نبی علیه السلام فرمایي د پیغمبرانو دغه بلډینګ الله په ما پوره کړ دغه خښته زه یم چې په دا بلډینګ کې ولګېدنه څه مطلب چې ما نه پس بل پیغمبر منه راځي د بلې خښته ځای پکې نشته او علما لیکي چې خوبصورتي د پیغمبرانو پې تام شوه دا د پیغمبرانو ډول او حسن او خوبصورتي پر رسول الله صلی الله علیه وسلم رب العالمین تا مقلا لونو ډیر لوی شان او ډیر لوی حیثیت چرته یو خبره درته وکم د یو پیغمبر هر پیغمبر لوی شان دی ګوري مار ته مخ کې بار بار وي چې یو پیغمبر فضیلت مون بیانو دا به مطلب نی چې د بل پیغمبر شان کمزور دی دا به نی خو چې څومره انبیا تیر شوی دی الله عظیم معجزه ورکړي هر یو پیغمبر لا خو الله تعالی د یو پیغمبر په هغه لوی کرامت او په هغه لوی حیثیت کې د خپل ځان مرګتیا نه ده کړې ما سوا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه هغه څنګه ګوره حضرت آدم علیه السلام جنت نه راولېږه دلته کې فرشتې ورته په سجده پرېښودې په پرشتو ورته سجده وکړه لوی منقبت دی که نه نوح علیه السلام له څونه لوی فضیلت ورکړه موسی علیه السلام له بله
او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم متعلق الله سے فرمائی یہ اٹھے قرآن کے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما فرشتو توی آدم علیہ السلام بسجدہ کے خبر اخلاص التکے فرشتو توی ابراہیم علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم رستو کے مدد کے نوح علیہ السلام سره په کشته کې تعاون وکړي مدد وکړي او د نبی علیہ السلام متعلق څه وایي مونږ ته دا نه وایي چې درود پی وایي بلکې دا وایي چې زم پی درود وایم او زما فرشتې پی درود وایي لہذا تاسو مور باندې درود وایي دا څومره لوی شان شو خپل ځان مونږ سره په دې شي کې شریکای د یو پیغمبر د لوی شان او د عظمت په اظهار کې ځان نه ښکاره کړي ما سوا د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې زم درود ور باندې وایي زما فرشتیم درود ور باندې وي تاسو په درود وایي دا عظمت یوازې په دې نه لري چې صرف تاسو په درود وایي یوازې په دې نه لري چې فرشتي په درود وایي عظمت یې لوی دا دی چې زم ور باندې رحمتونه لېږم زم ور باندې درود لېږم او د یو پیغمبر متعلق دا نشته او د نبی علیه السلام متعلق په روایتو کې دا دی چې د وفات نه پس الله فرشتې مقرر کړي دي د هغه په قبر ولاړ دي او په درودونه وایي او چې څوک په نبی علیه السلام د وفات نه پس درود وایي الله فرشتې مقرر کړي دعای خیر ولا غواړي دا څومره لوی فضیلت دی دینا غټه بهتري بل کېدی شي زما په ذهن کې خو دینا غټه بهتري بله نه شي کېدی په دنیا کې څومره لوی عظمت او په دنیا کې څومره لویي او څومره په نبی علیه السلام د رب العالمین خفه کېدل په معمولي معمولي چې چا د نبی علیه السلام سره لږم بد کړی وي او لږ تکلیف یې مور رسول دی نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم پس فورا قرآن حکیم کې الله پاک حکم لېږلی دی چې ليس لك من الامر شيء مكو خير يقول مكو مطلب ذاك اللب دي دخل مبارك ان خير او است او سي تسنسكم عاديان وسموديان او داخلك تجولو بل پیغمبر دي نه ويجي مكو خير يقول نه وي من يكلي او ده نبي عليه السلام يدخل مد خيرون من يكلي ولا من يكو دو وجيني يو خدا او سي تسنسكم صحيح سي ده نور بنسبه جدا دي دويم دا چې مکوا دا خیره کې دی خو برباد بشي او که خیره دی نو خو همدا د مسلمانانو کنه کدا مسلمانان نشین اولاد نور له مسلمانان پیدا کوم او وګوره په مقدس مکه سمرا نبی علیہ السلام فرمای وی چې کوم پیغمبر له الله سمرا معجزه ورکړی دا دومره ولا له امت ورکړی کوم معجزه یو ولا امت یو امت یو دی معجزه سل دی امتیان سل دی یا کوم معجزه ولا دا نو امتیان لګ دی او کوم معجزه یو ده خو غته ده نو امتیان دی وی زماله چې الله کوم معجزه راکړی دا قران حکیم غوندې معجزه یو دائمی موجوده تر قیامت پورې یو عظیم شان موجوده ده نو زه امید لرم چې زما امت په تر قیامت پورې ډیر زیاتی معجزه غته شو معجزه لوی شو او زما رونو د قرنګي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دنیا عظیم شان وې د خپل نکاح ابراهیم علیه السلام دعای ابراهیم علیه السلام چې کله بیت الله شریف جوړ کو اسماعیل علیه السلام ورسره او کله فارغ کړ بیت الله نه نو الله نه سوال وکړ ويرفع ابراهيم القواعد من البيت اسماعيل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امه مسلمه لك وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يا الله ددي مكه ددي قومنا يو پیغمبر رولید يتلو عليهم اياتك ويعلمهم الكتاب والحكمه ويزكيهم انك انت العزيز الحكيم استا قران وتلولي داغي پاکوالي راولي د ګنانه پاکي د کفر نه پاکي او ستاره کتاب علم مرتوخي نو اذا د خپل نیک ابراهيم عليه السلام دعا ګوره د بيت الله د جوړولو نه پس چې ابراهيم عليه السلام دعا کړې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم غوښتل او اذا د حضرت عيسى عليه السلام زیره ما ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه احمد اغه زیر ورکړو چې یو پیغمبر برازي د اخر زمانه پیغمبر نوم به احمدي نو د خپل د اسماعیل د ابراهیم علی السلام دعا او د حضرت عیسی علی السلام بشارت او زیر